مینه ړنده ده چې د کاڼو نه صنم جوړوي مینه ړنده ده چې د کاڼو نه صنم جوړوي او ځان له ستم ځان له په زوره باندې غم جوړوي او د مصور ته ګوره څه په ښایستونو مړ دی د مصور ته ګوره څه په ښایستونو مړ دی تیره ازغو له هم رنګونه د شړشم جوړوي غزل دی چې څوک چې ژوندون کوي بیلتون کوي د یاره بغیر څوک چې ژوندون کوي بیلتون کوي د یاره بغیر لکه چې اوسي میخانه کې د خماره بغیر او د شاعرۍ ژوندون له ټنګ د رباب فرض نه دی د شاعرۍ ژوندون له ټنګ د رباب فرض نه دی او سورونه جوړ شي کله کله د ستاره بغیر او دا ځل د اوښکو یې ګلانو له اوبو ورکړي دا ځل په اوښکو یې ګلانو له اوبو ورکړي او دا ځل غوټۍ یې د سپړدلي د بهاره بغیر او منم چې نښه ده ګودر ښه دی او کلی ښه دی منم چې نښه ده ګودر ښه دی او کلی ښه دی خو مړه څه وکړمه نه کېږي د ښاره بغیر او د چا په مټو چې د پیغلو خویندو غم انبار وي د چا په مټو چې د پیغلو خویندو غم انبار وي هغه به څنګه هسې کیني د روزګاره بغیر او خیري شعر دی چې خپلې د غوږ والۍ یې راکړې په خندا یې ووې خپلې د غوږ والۍ یې راکړې په خندا یې ووې مړه سهره زه ښایسته یم د سینګاره بغیر مننه بل غزل دی تاسو سره شریکوم چې وم ناس په انتظار د محبت په دروازه کې وم ناس په انتظار د محبت په دروازه کې او جانان مخې له راغې د نفرت په دروازه کې او د دې دور د ظلم او د جبر مرورو د دې دور د ظلم او د جبر مرورو کفن یو په لاس د بغاوت په دروازه کې او شلیدلې لوپټۍ و په ځان پورې نیولې شلیدلې لوپټۍ و په ځان پورې نیولې او هوا سره په جنګ و د غربت په دروازه کې و نن مې کویکاب ته و تصویر د جانان وړی نن مې کویکاب ته و تصویر د جانان وړی او بېهوشه خاپیري شو د پربت په دروازه کې او عرض دی وي آداب دی وي تا غواړي په کچکول کې عرض دی وي آداب دی وي تا غواړي په کچکول کې ولاړ دی یو ملنګ د سلطنت په دروازه کې او مولا او د منبر خوانه چې رالم خوب مې ولید مولا او د منبر خوانه چې رالم خوب مې ولید غمي راټولومه د حکمت په دروازه کې او دننه به مې یار په انتظار وي د سحر نه دننه به مې یار په انتظار وي د سحر نه او رضوانه نن مې پرېږده د جنت په دروازه کې په دې خزان وهلي باغ کې اوس هم بهار شته دی په دې خزان وهلي باغ کې اوس هم بهار شته دی او تخم د ګلونو ټوکېدو سره په جنګ دی هر ځای کې پښتون چې نن د خپل سور یریږي هر ځای کې پښتون چې نن د خپل سور یریږي دا ځکه چې پښتون د پښتنو سره په جنګ دی نظم دی چې دا په کومه توره شپه کې دا په کومه توره لاره دا په کومه توره شپه کې دا په کومه توره لاره دا د شمېر یو څو ساګانې د خپل حق دپاره ګرځم د خپل ژوند دپاره ګرځم دا مشال د امن اخلم د خپل ژوند دپاره ګرځم د بارانه هم یریږم د بارانه هم یریږم د طوفانه هم یریږم تندرونه راوریږي د اسمانه هم یریږم د ارمانه هم یریږم د خزانه هم یریږم د جانانه هم یریږم د خپل ځانه هم یریږم دا لا څرنګه انسان یم د انسانه هم یریږم بس دا نور غمونه پرېږده بس دا نور غمونه پرېږده د وحشت دې توره شپه کې د ظلمونو دې طوفان کې دا مشال به څنګه یوسم په شیبو شیبو باران کې دا مشال به څنګه یوسم د کابل په تور ځنګل کې دا د اور بلې غمباړې د کابل په تور ځنګل کې دا د اور بلې غمباړې د پاپو چاچو سکروټې چې په غاړه باندې اخلي څنګه اور پرې راورېږي د کابل روانېږي یا د شام په تور ځمکه دا د اور بلې سکروټې د ظلمونو بیابان کې دغه ورکې ورکې چغې د اقصا په سپینه خاوره دا د سور سیلاب رودونه د اقصا په سپینه خاوره دا د سور سیلاب رودونه ماشومان پکې ډوبېږي هم ځوانان پکې ډوبېږي دا یو څو بېوسه چغې دا یو څو تاوده آهونه دا یو څو بېوسه چغې دا یو څو تاوده آهونه مې هر هغه کس ته یوسئ چې د امن داویدار دی چې د دې سیمې واکدار دی چې د دې سیمې سردار دی ای د یو آدم اولاده ای د یو آدم اولاده ته انسان یې زه انسان یم نو د خالق په پاکه ځمکه ده نو دا دومره ظلم ولې ای د یو آدم اولاده ته انسان یې زه انسان یم نو بیا دومره ظلم ولې د خالق په پاکه ځمکه اخري پیغام مې دا دی چې د ظلم نه قلار شه
اخیری پیغام مې دا دی چې د ظلم نه قلار شه، دا د ظلم تیره توره که زما په لاس کې راغله، دا د ظلم تیره توره که زما په لاس کې راغله، نو د وینو به سیلاب وي، دا به بل شان انقلاب وي، دا به بل شانتي حساب وي، دا به بل شانتي عذاب وي د سحر په انتظار کې. د سحر په انتظار کې خو فلحال به دغه وایم چې د ظلم توره شپه کې، چې د ظلم توره شپه کې چې په توره لار روان یم، دا مشال د امن اخلم، د خپل حق دپاره ګرځم، دا د شمیر یو څو ساګانې د خپل ژوند دپاره ګرځم، د خپل ژوند دپاره ګرځم. مننه، تاسو نه اجازت غواړم د پاک وطن ټي وي او اخره کې بیا د انس نادان صاحب د کوربه د پاک ټي وي ډېره مننه کوم چې موږ له وخت راکړو او زموږ سیمې ته راتګ وکړو. مننه.